إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دین سو حصے دے پنځه. اول ایمانیات صحیح عقیده، دویم عبادات، دریم معاملات، څلورم معاشرت، پنځم اخلاقیات. 1470 نمبر حدیث مبارک دے 1670. زمانہ جاہلیت کی یو څو غلط عقیدې وي، د هغې بیان نبی علیہ الصلوۃ والسلام د حدیث شریف کې کړی دی. او چې د زمانه جاهلیت غلط عقیدې وي نو هغه خپله او که ځان به ترې ساتو. وعن قبیصة بن المخارق رضی الله تعالی عنه، دا حدیث زمون سردار سیدنا حضرت قبیصه چې د پلار نوم یې مخارق دی، الله پاک دې ترې راضي شي، الله پاک دې د خپل ځان نه راضي کړي، الله پاک دې زما ستا او د ټول امت د طرفه بهترینې بدلې ورکړي. صحابي څه نوم دی؟ قبیصه رضی الله عنه. قال فرمایلی دي سمعت رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم. صحابي وی قبیصه رضی الله عنه وی ما په خپله د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه اورېدلي دي. بختور سړی و، په خپله مې وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلي دي. یقولو چې پیغمبر علیه السلام دا خبره فرمایلی وه، وی کومه چې څه فرمایي، العیافة والطیرة والطرق من الجبت، چې عیافه او طیره او طرق دا شیطانی کارونه دي. عیافه، طیره، طرق څو کارونه شو؟ درې. من الجبت وی دا شیطانی کارونه دي. رواه ابو داود باسناد حسن، دا حدیث امام ابو داود رحمه الله حسن سند سره ذکر کړی دی. وقال او بیا یې د دې یو ټکي وضاحت کړی دی، د دې درې واړو ټکو وضاحت کړی چې عیافه څه ته وایي، طیره څه ته وایي او طرق څه ته وایي. چې نبی علیہ السلام ورته کوم کارونه وویل؟ شیطانی کارونه. درې کارونه دي شیطانی کارونه دي. وقال او فرمایلی دي الطرق هو الزجر، طرق شړلو ته وایي. طرق خو شړل د څه شي؟ ای زجر الطیر، مارغه یو ځای کې ښه په مزې ناست دی او ویې شړي. وهو ان يتيمن او يتشاءم بطيرانه فإن طار إلى جهة اليمين تيمن وإن طار إلى جهة اليسار تشاءم. وی طرق دی ته وایي که نه چې مارغه والوځي سړی. چې کله اسلام نو راغلی د جاهلیت دور ته کې تورې تیارې وي او غلطې عقیدې وي نو بس ځنګل و که نه چې چا به څه وکړه. نو جاهلانو به زمانه جاهلیت کې مشرکانو کافرانو به داسې کار کولو چې د یو کار اراده به کله وشوه که نه نو هغې دپاره مشورې نه وي. دا مشوره خو زمونږ د مسلمانانو طریقه ده. هغوی به داسې کار وکړو چې یو مارغه به یې والوځولو، که دا مارغه به ښي طرف ته لاړو نو ده به ویل دې کار کې خیر دی بس بیا وکړو، او که مارغه به ګس طرف ته روان شو نو بیا به ویل یاره دا کار را پورې سپېره دی نه کوم. نو دې کار ته نبی علیہ السلام شیطانی کار ویلی دی، دې نه به ځان ساتو. قال ابو داود، امام ابو داود رحمت الله علیه ویلی دی وی والعیافة، دا خو د طرق د معنی وضاحتو. مارغه په دې نیت الوځي که ښي طرف ته لاړو کار به وکړم او که ګس طرف ته لاړو نه به کومه، دې ته طرق وایي او دا شیطانی عمل دی او ځان به ترې څه کوو که خیر. دویم ټکی دی عیافت. عیافت ویل کېږي الخط، لکیرې ته. لکیره نه دا فالګر چې فال ګوري، دا د لاس لکیرې ګوري، ستا قسمت کې دا دي او ستا قسمت کې دا دي. دا هم شیطانی کار دی د جاهلیت. او قال الجوهري في الصحاح الجبت كلمة تقع على الصنم والكاهن والساحر ونحو ذلك. الجبت چې نبی علیہ السلام د حدیث کې ویلی دی نو دا بت تم وی، نجومی تم وی، جادوگر تم وی، شیطان تم وی. د عیافت ډېرې معنی او تعریفونه د حدیثو شارحینو کړي دي. مثلا جادوگر د ځمکې په نرمه حصه کې ډېرې لکیرې راکاږي، ډېرې لکیرې جوړې کړي. جادوګر د یو کس نصیب ګوري، نصیب معلوموي، بیا ترې نه دوه لکیرې ورانوي
نو د خو په توک باندې خېړې لکېرې والې وې چې دوه تې ورانۍ که اخره کې به دوه پاتې شوې جفت، نو ورته ویل ځه بچې ته کامیاب یې، او که دوه لکېرې به یې ورانولې او اخره کې به یو لکېره پاتې شو، هو ته خو ناکام یې. نو په دې باندې باروسه کول او داسې نجومي له ورتګ او دا کار او دا عمل کول، دا نبی علیه السلام وفرمیل کوم کارونه دي؟ دا د شیطان کارونه دي. او د مارغه په ذریعه سره خپل قسمت معلومول، او دغه شانتي کنکر به ویشته خلکو، کنکر د کنکر په ذریعه سره به خپل قسمت معلومولو. نو دې ټولو ته نبی علیه الصلاۃ والسلام د جاهلیت کارونه ویلي دي، د شیطانۍ والا عملونه. په دې څیزونو باندې خپل قسمت معلومول او داسې خلکو له ورتګ چې هغوی د قسمت د معلومولو دعوې کوي چې موږ قسمتونه معلومو. اخبارونو کې هم راځي که نه آج کا دن کیسا رہے گا، او په دې باندې خلک اعتماد ساتي. دا د جاهلیت د دور غلط عقاید دي. الله دې موږ او تاسو ته صحیح عقیده را نصیب کړي. د مانځه سبق هم کوم ځای پورې ویلی دی؟ اللهم بارک علی محمد وعلى آل محمد. د درود شریف دویمه حصه ده که نه؟ اللهم بارک، یا الله برکت نازل کا علی محمد، په محمد صلی الله علیه وسلم. برکت څه ته وایي؟ خیر کثیر. برکت څه ته وایي؟ او خیر کثیر معنا ده ډیر خیر. نو اللهم بارک علی محمد، یا الله ډیر خیر نازل کا په محمد صلی الله علیه وسلم. دا موږ او تاسو که یو بل ته د څه شیز مبارکي ورکوو که نه، مبارک شه، چې هغه هر قسمه خوشحالي، دیني خوشحالي وي که دنیاوي خوشحالي وي. نو د دې مطلب دا دی چې دې خوشحالۍ کې تا ته خدای پاک ډیر خیر واچوي. مبارک شه معنا څه ده؟ نو اللهم بارک علی محمد، یا الله ډیر خیر په محمد علیه السلام باندې نازل کا، وای امین. وعلى آل محمد، او ډیر خیر نازل کا د محمد علیه السلام په آل باندې، یا ارحم الراحمین. اللهم انک عفو تحب العفو فاعف عنا.